الله. ومنهم الذين يؤذون النبي داوز دريم نوع منافقان بيانيهم ومنهم بعض دي منافقان ناكسان دي يؤذون النبي يعيبون وايب پیغمبر باندهم پیغمبر نبی ضرر ورکو یوزون النبی هغه دا دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې بې بد بد ویلو عیب بې پې ویلو او خبرې به هم د هغه په خلاف کولې او ویقولون او بیا وایي هو اذن دا پیغمبر چې کوم دی غوږ دی چا چې ورته څه خبره وکړه هغه ولې مني بس موږ به بیا ورته د دروغو بانه به وکړو که نه چې ای د الله نبی زموږ دا مقصد نه اوس موږ دا غرض وو نو ګوره د نبی اسلام په خلاف خبرې هم کوي او بیا وایي چې لاړ به شو رسول الله ته به د دروغو بانه وکړو او پیغمبر اسې هم د خلکو عذرونه قبلی هو اذن همدا غوږ دی تصدیق کوونکی د خبرو خلک ویا لکه پورا پلان کې پورا غوږ دی مانا اچھا ته څه خبرو کې مني الله پہ رد کہی جی ٹھیک تھا نبی خمن کہہ رہے خدا چاہے نا منی قلو تے اذن و خیر لکم منون کہہ دے خود غور خبر استاسو ساس ادرو کو بانی خو نہ قبل دلا رشتے خبر یہ غدلا منی یؤمن باللہ او دا نبی تصدیق کی پا اللہ و یؤمن للمؤمنین او باور پا مومنانو کہ منافقانو پا تاسو کہنو کہی تصدیق او باور کہی خو مومن ہے کہ منافق ہے نہ کہ او رحمت للذین آمنوا منکم او رحمت دے پاردا کسانو چی مان راوڑ استا سنا دلتا رحمت خاص کو مومنانو پورے سورۃ انبیاء کی برائش ان ارسلناک رحمت للعالمین یوسل و نمبر آیات کی ٹول دے پار رحمت دلتے تخصیص مومن پورے والے اکڑا وجہ دادا ګوره دا فایده د دې رحمت نه اصل کې مؤمن اغستې ده هغه دپاره فایده شوه کنی رحمت د ټولو دپاره دی خو د ده د رحمت نه فایده ټولو وانغسته صرف مؤمن ته واغسته والذین او هغه کسان یؤذون رسول الله چې ضرر کوي د الله پیغمبر ته لهم عذاب الیم د دې دپاره د عذاب درناک يحلفون بالله لكم ليرضوكم هذه نور خباستنا اغا منافقان جد تبوك نپات شيو وكل رسول الله صلى الله عليه وسلم راغه بدروغ يتقسمون شروع كلا من دعو عذر من دعو عذر عذر نه نو قصدا عمدا بغير عذر نپاتيو يحلفون بالله قسمون بکی دیو پا اللہ تعالیٰ باندے لیردوکم دیر پار جی تاسو خوشا لگی تاسو خوشا لگی او یادا قسم دے دی مک کسا ہو لگا وگنا پا اللہ بانی بد تا قسم کئی چی منگ پا پیغمبر بانی بد ندی ویلی حیبان پی ندی ویلی بدرو کا پا قسم کئی دیر پار جی تاسو خوشا لگی او یا قسمون بد تا کئی پا اللہ بانی چی منگت تبوک نہ پاتی شیوی عذر دا وجنا والله ورسول حق و یرضوهم دوی اے مومنانو ستاسو در رضا کولو په نسبت الله او رسول کار دای دی رضا کی خدای غی فکر وسنه چې تاسو ستاسو غم سره ده والله ورسول الله او رسول چې ده حق ډیر اقدار دی یرضو چې دی وغیل رضا کی دا هغه رضا کول لپاره توبې الله دې ته توبه وباسي انابت وکړي همدارنګه پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې اعتراضونه دی نه کوي کنځلې دی نه کوي ان کانو مؤمنین کچ ته دي مؤمنانې الم یعلمو دې کې مستخویب دی دې پاره اې دې ته پته نشته انه مې عادد الله یقینا هغه سوچ مقابله کوي د الله سره و رسول او د الله د پیغمبر سره فان له یقینا در پر نار جهنم ورد جهنم دی خالدن فیها همیشه به په دې ورد جهنم کې ذلک الخزی العظیم دا شرمندگی لویا یحادث پانه د الله د حدود خلاف کوي
او دا غی په مقابل کې ځان خپل قوانین مقرره ای. یحذر المنافقون ان تنزل عليهم سوره دا نور بدین دا غی بیان ای. یحذر المنافقون دی کی یا الله خبر ورکی د منافقانو د حال او یا دا امر دے دا اللہ تعالیٰ دا طرفنا حذر بانے جی منافقان دی ویری گی استاسو دا خباستون با اللہ مومنانو تکارک کی بے بسکا ہوئی یحضر المنافقون ایری گی منافقان من یاد منافقان ویری گی دے دینا انتو نزل آرہیم چی نازل بشی پدیو بانے سورتو نیو سورتو علیہم دے صحابو بانے سورت تنبئهم خبر بولا ورکی بما فی قلوبهم هغه منافقتونه چې دی پوزونو کې ده اې دین یې رول نه ده پکار چې الله به سورت نازل کی او پای کې به دې منافقانو منافقت په کې ذکر شوی بیا به څه کوي نو قل استاذو وایا ته نبی دیو تا کوي ټوکی کوي ان الله مخرج ما تحذرون یقینا الله تعالی رئیستون کرے ما تحذرون هغه نه چې تاسو ایرې گئی تاسو غیرې گئی دنه چې پته ونه لګی الله به دارا کار کوي دا نبی او مؤمنان بدر باندې الله خبر ایستاسو منافقت ولئن سالتم ليقولن انما كنا نخوض ونلعب منافقانو دې غزوه د تبوک کې نبی صلی الله علیه وسلم پورې ټوکی کولې ټوکی په نبی صلی الله علیه وسلم پورې کولې الله د آیت نازل کو او یا په مؤمنانو پورې ټوکی کولې خپل منځ کې ویل ما رأيتم استقرائنا هؤلاء ولا ارغب بطونه ولا اجبن عند اللقاء اوس موږ دا قارین نه دي دا مؤمنان د دې پرنګ بزدله انسانان موږ لیدلی نه دي په وخت د جنگ کې او د دې پرنګ خیټوان موږ لیدلی نه دي خوراکیان صحابي دا خبره واورېده ورغې نبی صلی الله علیه وسلم ته وویل د دې به وویل چې یاره دا خو موږ سه گپ شپ لګاو الله یې ولا انسان ته کته ته پوڅ کی په بار د استهزاء کی چې ولې دا ټوکی کې نو لا یقول النذيب و انما كنا نخوض من خزان مشغوله و انا لا بلو بم کولا ای و زړه نم نو اسیم ځان مشغوله و وقم تیرو الله پرد کی قل تو وایا اب الله ایا پالا پوره او پیاتونو پوره او دغه پر رسول پوره کون تم تستازیون تاسو ټوکی کوي بل څوک نشته د ټوکو چې لدی پوره ټوکی کوي دیو جن دی آیات لاندې مفسرین علماء ذکر کړی دي آیات یا دینی مسله هغه په گپ شپ کې موږ پیش کړي ته مرګرو سره گپ شپ لګې او په دې گپ شپ کې آیات پیش کړي حدیث پیش کړي دا مغې پوره یو قسم خندا ده دا به نه کې مسخره به ور پوره نه کې نه به دینی خبرې پوره ټوکی کې اگر دا صفت بیا د منافقانو دی الله بل څوک نشته چې ته پوری خندا وکې الله او رسول پوری خندا کې لا تعتذروا بانی مو پیش کوي تاسو قد کفرتم بعد ایمانکم پتا که زکو کفر کړی تاسو پس د ایمانونو تاسو نه ان عفو عن طائفه منکم کما پیو کوم ان طائفه منکم دی وړل تاسو نه اما پیڅه د په توفیق د ایمان نو عذب عذاب باور کو طائفتن بل ڈلی تبیان نم پا دیو جا چکانو مجرمین دی مجرمان دی مجرمان دی دی پو جا بانی اللہ ویزی ماب کو مانا سزا و لور کو مانا المنافقون والمنافقات اس نور بد سپات منافقانو منافقان سڑی والمنافقات و منافق خزی بعض هم من بعض بعضی مشابید بعض اسر پا کپر کی او پا منافقت کی خزه چې څنګه منافق ده په زړه کې کوپر دی ظاهر کې ایمان دی دقسې سړیم دی یو شان دی یا مرونه بالمنکر حکم کوي د بدی
وينهون عن المعروف ومن كيدا يكيونا منكرات الدعوات تركيد مع معروفات ومن كيد بل ويقبضون ايديهم بند يقبل لا سنا خرچي كو نه په مؤمنانو باندې وي مؤمنانو باندې خرچي م کوي صدقي م ور کوي نس الله دي پريخه ده الله لالا نسيان ده الله سي ده الله كتابي پريخه ده ده الله احكامي پريخه ده نس الله فنس يوم نو الله بدي ويرگي تي م الله يرکړي دي پريخي دي بس سره توفيق د ایمان ولنه ور کوي هدايت ولنه ور کوي ان المنافقين هم الفاسقون يقينا المنافقان جدي هم الفاسقون هم دي نا پروان دي وتري د الله د دين او زيد پارا تخويف ير اور کوي وعده کړي د الله د منافقانو سره سره او د منافقو خصوص سره والكفار او د ټولو کافرانو سره نار جهنم اور د جهنم ټول بالله جهنم تبوزي خالدین فی ام شبی پدی اور کی حسبهم بس دا اور دی پار پورا کافی سزا دا سزا ولا بس ته اور ته ضرورت نشتا ولعنهم او الله پدی لعنت کړه دے خپل رحمت نه لری کړي ولهم عذاب مقیم او دی پار دی عذاب مقیم اور ہمیشہ اس عذاب ول اللہ اور کی جگہ دائمی كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم مزدي آياتكم تخويف دوني بذين دی منافقان او کافرانو ته الله تعالی مخکینی قومونو ته وقتی شي نه ول ورکړي او چې کله کو پر کو الله تبا کړو دغه شان د کافرانو ته معارض شي نه الله ورکړي کو پر ایکو اللہ بے تباہ کی کلذینا من هم کلذینا دیو پشان تدا کسانو دی من قبلکم چی مقستا سنت تیر شوی دی کانو اشد منکم و اغیو اشد منکم سخستا سن قوتن پتاقت کی بدن پر لحاظ مضبوط اسباب و دس لحو پر لحاظ مضبوط و اکثر اموالا و اولادا اوڑی روپے اعتبار دا مالون ہو تو بچو ظاہری مالون ہم ڈیرو بچیم ڈیرو فاستمتعوا بس اغیو فیدی واغستی دی دنیا بی خلاقیم اخپل برخو جب دنیا کی ول اللہ کم مقرر کرے وے چون وقت ول اللہ مقرر کرے و اغا زندگی تے رکڑا فاستمتعتم بخلاقکم نتاسم اے موجودہ و کافرانو مزی واخلے بخلاقکم پخپل اغا برخو تاسم دنیا کی سورج جوند ہے بس واخلی مزید دنیا دغه شان خواہشات و تابی داری کوئی کم استمتع لگا سرنگ جی پیدی اغسطلوی الذین آکسانو من قبلکم جستا سنمک کی تیر شوی حقیم پدی دنیا کیو عارض جون نے فیدی واغسطلی اللہ تباکڑو وخثتم او تاسو مشغول شوی اخوست ده طعن فی الدین پا دین بانی اعتراضو نکوی کالذی خاضو پشانت داغی خاضو چی اغی مشغول شوی پا اعتراضو نکوی پا دین کے
اغیم په دین اعتراض کو په رسول اعتراض کو په نبی اعتراض کو تاسو مدق قص کوي اغي الله تبا کړو مدق مرض په تاسو کې موجود دی نو تاسو هم الله تبا کی اولائک حبطت اعمالهم دغه کسان حبطت اعمالهم برباد دی منونه دیو فی الحیات الدنیا په جند دنیا کې والآخرت یو په آخرت کې عمل په دنیا کې برباد په آخرت کې برباد و اولائک هم الخاسرون او دغه کسان هم الخاسرون هم دیو تاوانیان دی ابو خسران او په نقصان کې پراته دي ولی فانی دنیا هغه مقصودی او ګرځولا دایمی زندگی چې هغه آخرت ته هغه برباد کړه تو هم هدایت پرې قستو گمراهی واغستله الم یاتی مس نمونه ذکر کوي د پار د تخویف اینا دراغلی دیو تنباو الذین خبردا کسانو من قبلیم چی دیو نمخیو قوم نوح قوم دنو علیہ السلام و عاد و ثمود و سمودیان و قوم ابراہیم و قوم دی ابراہیم علیہ السلام و اصحاب مدین و خاوندان مدین مراد تن دی شعیب علیہ السلام قوم دے دی مثالون او تن دراغلی خبرونا اللہ پی سنگ عذاب را اس تباہ کرو والمتفقات وا کلی چی اللہ الٹ کڑی ہو مراد تین قوم دلوت علیہ السلام دے وجہ دلوت علیہ السلام قوم دا کلی اللہ دے سی اچت کڑا برا تردی چی اگا اسمان تیدون نیزدی اور رخی جو چی ملائکو دے چرگانو آوازو نواو رہ دا دا غزی نبی را الٹک و راوی غرز اول اتا تو هم راغلی دیو تا رسولون پیغمبران دیو بالبینات سپا او واضح حکمونو بانے خکار حکمونو واضح نمدانے بینات معجزات مصرو جدیو اگی اکبانے کپرک واللہ تباکڑو اے کافرانو کتا سم انکار کو اللہ ہم تباہ کی فما کان اللہ نو اللہ تعالی لیظلمہم چی ظلمے کڑے پی دیو اللہ جی عذابون پیراوست اللہ پی ظلم نہ دے کڑے ولیکن کانو انفسهم یظلمون لیکن دیو پخپل زانون بانی ظلم کاو زان سے ظلم او زیتے کو ولی په زید ایمان باندې دی کوپر غورا کو والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض او زید از نرستو صفات د مؤمنانو بیان ای او قاعده دا یو شی زد باندې مشه معلومیږي او به زد یا ته تبین الاشیاء د یو شی ضد چې بیان کې د هغې مقابل هم استه معلوم شي اوس د مؤمنانو صفات بیانوي د دې سره خپله به د منافقان معلوم شي والمؤمنون مؤمنان سړي والمؤمنات و مؤمنې ښځې بعضهم اولیاء و بعض بعضې دي اولیاء و بعض مددګار دي د بعضو د منافقانو په صفت کې بعض هم من بعض ویلو اولیاء له پسې ونه ویلو وجه دا ده چې د هغوی په خپل منځ کې عداوت او دشمني ده هسې صرف مشابات دی په کفر کې اور خدای او بل سوران دي هم مؤمن د ایمان د وجې نه یو بل څه محبت لري د یو بل څه تعاون او مدد کوي نو ځکه دلته اولیاء ویلو یأمرون بالمعروف دی حکم کوي په نیکی او ینهون عن المنکر او منع کوي د بدینا ویقیمون الصلاة او پابندی کوي د مانځه ورکوي زکات تابعداری کوي د الله او د رسول طاعت
دته ویل کی عام ټول کارونه کې د الله او رسول خبره مني. خو د اقامت الصلات او ایتاء الزکات تخصیص یې ځکه مخکې وکړو دا دواړه اعمال ډېر اهم دي، ځکه مونځ د ټولو عبادات بدنی او بنیاد دی او زکات د ټولو عبادات مالی او اساس او بنیاد دی. اولائک دغه کسان سیرحمهم الله، زر دی چې الله تعالی به رحم وکړي په دې دنیا کې هم پر رحم وکړي، غلبه به الله دی ورکوي، سکون او اطمینان زندگی به ورکوي، آخرت کې به جنت ته داخل کی. ان الله عزیز حکیم، الله عزیز دے غالب دے پر څه، غالب دے پدې چې بدی رحم کی، حکیم دے چې بدی رحم کوي او منافقان رحم نه کوي. دې کوم د الله حکمت ده، ګرای متیع دي هغه نه پرمان دي. وعد الله سو زیره، وعده کړی الله تعالی د مؤمنانو سړو سره او د مؤمنو ښځو سره جنات د جنتونو تجری من تحت الانهار، چې بهیږي لاندې د هغې نه نیورونه، خالدین فیها همیشه به دی په هغې کې، ومساکنا او کورونه به وي طیبتن مزیدار، طیبه داری چې طیب النفس د انسان زړه به پاکې خوشحالیږي. فی جنات عدن، هغه جنت د همیشه دیره کیدلو کې، عدن بالمکان معنا دار چې سړی هلته همیشه دیره وي سره د هغې نه زینه دې جنت کې ہوندی وه همیشه وي. ورضوان من الله، او رضامندیا من الله د الله تعالی طرفنا، اکبر دا ډیر لوی نعمت دی، د ټولو نه اوچت نعمت هغه دا دی چې الله تعالی دی له خبر ورکی زه تاسو نه رضا یم، هیڅ کوم ناراضي. الله به جنتیانو ته وایي زه تاسو ته یو نعمت نه درکوم، یا الله کوم یو نعمت ته چې تا موږ ته نه دی راکړی. الله وایي زما هغه نعمت دا دی چې الیوم احل علیکم رضوانی فلا اسخط علیکم ابدا، د دې نه وروسته به زه ستاسو نه خوشحاله یم، غوسه کیږم به دته نه. چې دا واوري په ټولو نعمتونو کې به دا نعمت ورته اوچت ښکاره شي. ذلک هو الفوز العظیم، دا د کامیابی العظیم لویا، دا لویه کامیابی ده چې انسان جنت ته داخل شي الله ته رضایی. یا ایها النبی جاهد الکفار والمنافقین واغلظ علیهم، صلی دی آیات کی نبی ته حکم کوي چې دې منافقانو په خلاف سختی وکا، نرمی او سم کوا. یا ایها النبی، اے نبی جاهد الکفار، جهاد کو د کافرانو سره او د منافقانو سره، واغلظ علیهم، او سختی کو علیهم د دې په خلاف. د کافرانو سره جهاد دی په توره، د منافقانو سره جهاد دی په ژبه، بیان ورته وکړه سخ سخ. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په منافقانو سره جنگ نه کوو، ډېر پای څوک دا ونه وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل ملګري وژني. همدارنګه جهاد د منافق سره اقامت الحدود دی، کافر دی خو لیکن حدود شریف قائم کا، دا خو تاسو نه ورکوي. او اغلظ علیهم، سختی د هغوی سره وکړه، تغلیظه بیان دی د هغوی د عیوبو، د هغوی د قبایحو، بد بد صفاتو له بیان کا. همدارنګه وینا مو ته سخته سخته کوه. و مأواهم جهنم، او ځای دی جهنم دی، و بئس المصیر، او ډېر به ځای دی ورتګ دا جهنم، لا به جهنم ته داخل کی. یحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر، اوس نور صفات قبیحه د هغې بیانوي. یحلفون بالله،
قسمونه کوي په الله تعالی باندې ما قالو چې موږ نه ده کړې دا خبره د نبی صلی الله علیه وسلم په باره کې. سورۃ المنافقون اتم نمبر آیات کې دا خبره ذکر شوې. یقولون لئن رجعنا الی المدینۃ لیخرجن العز من الازل. عبداللہ بن ابی ویل که موږ د دې غزا نه لاړو یو جنگ لتلی وو نو بس دا مهاجرین به د مدینې نه اوشړو نبی مهاجرین به اوشړو. دا خبره نبی صلی الله علیه وسلم ته زید ابن ارقم ته ورسوله. رال دیو نبی صلی الله علیه وسلم دا خبره مولې کړې ده قسمونه یې وکړه چې موږ دا نه ده کړې. الله آیات نازل کو زید تصدیق کو. یا ما قالو مراتن کنزلی دی نبی تزان لا پٹے کنزلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تکوالے او حذیفہ تواو رہے دے یا بل صحابی تواو رہے دے بے نبی سمروخ تو جداولے کوئی وی من خونے دی کری. اللہ وی ولقد قالو پتاک سویر دے دیو کلمت الکپر کلمت کپر. خبر باندې کا پرشی جی پیغمبر ته ذلیل ویل ده وکفروا بعد اسلام اور احکار کړه د خپل کو پرپس د اسلام د دیونه. کفرو معنا دا ده دا خود مخک نه کافر دی خو مخک پټ کافرو وسې دا کلمی ویلې د دې کلمی پوج باندې کو پر راکار شو دا کار کافر دی بعد اسلام بس ذکر کول دی اسلام. وهم بما لم ينالوا او قصد کړه پاغه سلم ينالوا چې دیونه دی حاصل کړه دی اراده کړه در رسول الله صلی الله علیه وسلم دی غزوه تبوک کې خو الله ته حفاظت لو کو. وما نقمو دی بد نه غنی دی اسلام سره نفرت کوي نو دی وجه دا ده چې الله موږ له ولې د احسان موږ څه کوو په دې وجه به دا اسلام بدی ګڼي. نو وما نقمو دوی بد نه ګڼي مګر دا خبره ناغناکم الله چې الله مالدار کړه ورسولو او د هغه پیغمبر من فضلی د فضل د الله نه. فضل نه مراد تقسیم غنیمت ته ګوره. الله تعالی ول غنیمتونه ورکړه پیغمبر پې تقسیم کړه پیسې اوسه پیدا شوې نو لږ مالداری په کې راله دی وجنه اوس د اسلام نه دیو نفرت کوي په کار دا دی چې اسلام یې منلی وی دا خو سبب ته دیو د خیر شو. توبو که توبه وباسي دیو یکو خیر لهم وی به دا توبه ایستل د دیو دپاره غوره. وتولو که چرته مخ واړو یعذبهم الله عذاب به ورکي الله تعالی دیو ته عذاب نلیمن عذاب درناک فی دنیا په دنیا کې او په آخرت کې. وما لهم او نه به دې لپاره فی الارض په ځمکه کې مې ولین څوک دوست ولا نصیر مددګار. اوس څوک دوستانه وکي نه اوس څوک مدد وکي. ومنهم من عاهد الله علینا اتانا من فضله بعضې کسانو رسول الله صلی الله علیه وسلم تراله د الله نه دعا وکړه الله موږ له مال لا کی. نبی صلی الله علیه وسلم ته ویل ګوره سنه چې مال دل در کی به بخلو نه کی او نه لګوم به. ومنو من عاهد الله ابن جمیل پکې د قصې وو غریبو نبی صلی الله علیه وسلم ته دعا وکړه چې مال اوسه پیدا شو نو بیا استه منافقت اختیار کو زکات هم به نه ورکو. ومنهم بعض دي منافقان من هغه څوک دي عاهد الله چې وعده کړې ده الله سره وعده د پیغمبر سره کړې وه د پیغمبر سره وعده د سي لکه د الله سره وعده. لئن اتانا که چرته الله تعالی راکو موږ ته من فضله د فضل خپلنا لنصدقن موږ به خامخا صدقه ورکو ولنکونن من الصالحین او خام خام بکیگو من الصالحین دنکانونا
د قیمه مرکو او نیک عمل رمضان نه جوړو فلما تاغم ارکل چې ورکو الله تعالی دیو ته من فضلی د خپل فضل نه الله رشو بخلو بی دی بخلو کو پاغی باندے زید دی چیمان راوڑے استے بخلو کو وتولو مخی واڑو سم دوارا وهم معرضون ادیو ہمیشہ مخڑا ان کی دی دی خوی او عادت تے اذا شریعت نو دی اسلام نو اروق مخڑی فاعقبهم بس راوستلو دی بخل عاقبہ کی ضمیر راجی دے بخل تھا کل جی دا زکات ورنکو نو دے زکات راوستلو نفاقا منافقت فی قلوبہم دے دی پزنن کی لکا قیدہ دار چل معصیت تجر الی معصیہ یو گناہ سڑے بل گناہ تراکا گی لکا توعات سڑے بل توعات تراکا گی گناہ مدق سدا یا فاعقبہ کی ضمیر راجی کا اللہ تھا کل جدید زکات ورکو نہ انکار کو اللہ تعالی را واستل منافقت دی پزونو کی تر روز قیامت الی یوم یلقونا تر اغه ورج پوری جدی به ملاقات کی دا اللہ اسرا اللہ سے ملاقات مراد تے نہ مرگ ہے تر مرگ پوری وجی منافقانی مرگ بم پہ منافقت رازی بما اخلفو په سبب د هغه چې دوی مخالفت کړی دی ما وعدو د هغې څه چې وعده کړی د الله سره الله سره چې کومه وعده وکړه دقې وعدې مخالفت یې وکړو وبما کانو یکذبون او په سبب د هغې چې دوی به دروغ ویلو په وجه باندې دا دوه اسباب شو الم یعلمو سو زجر ولستاد رن الله نه خبر الم يعلم يدين پويږي ان الله يعلم يقن الله تعالى پويږي سرهم په پټو دي ونه جواهم په جرګو دي می پټي خبرې دي هغه م الله خبر ده نجوا خپل منځ کی جرګي کوي د اسلام په خلاف مسلمانو په خلاف هغه م الله ته معلوم ده وان الله او په دې نه پوهېږي چې یقین الله تعالی علام الغیوب پوهې دی په پټو شي نو ستا د یو حالت هم د الله نه پټ نه دی الله ته معلوم دی سزا بدله درکي الذین یلمزون المطوعین من المؤمنین فی الصدقات اوس نور صفات د هغې بیانوي رسول الله صلی الله علیه وسلم غزوه تبوک کی ترغیب ورکو نفقې ته بای صحابہ لگا عثمان شو عبدالرحمن ابن عوف شو ډیر مال راوړو دیو ډیر مالونه راوړو دیو پی اعتراض وکړو چې دا خو سریا کار دی ځان خی ځکه غزوه تبوک کې عثمان رضی الله عنه ډیر مال ورکړو عبدالرحمن ابن عوف هم پکې ډیر مال ورکړو نور صحابہ هم پکې ورکړو ابوبکر صدیق پہ کٹول مال لاوڑیو عمر پہ گنیم راوڑیو پاغی میں اعتراض کئی نہ بعض صحابہ دسیو چی دخپل وس مطابق مزدوری اکڑا ابو عقیل رضی اللہ عنہ کو ایلیو معمولی غن دے گنیم کلو پہ مقدار بانے شے راوڑو او نبی صلی اللہ علیہ وسلم تے پہ صدقہ کی اور کوزک غریبو نہ پاغی اعتراض کو مڑ دے نہ سے جوڑے گی ادې ته څه ضرورت دی چې دی راوړو وایي ګوره په مؤمنانو باندې اعتراضونه کوي الذین دا کسان دی المیزونا چې طعنونه لګوي المطوعین په خوشحالۍ ورکوونکي د صدقو من المؤمنین د مؤمنانو نه فی صدقات په صدقو کې ای صحابي دی په خوشحالۍ باندې صدقه ورکوي دا کسان پہ تعان لگئی پہ صدقو کے ڈیرے ورکڑا منہ داری آکار دے لگے ورکڑا ادھر تو ضرورت ہے اول الذین وا کسان لا یجدون چن مند کئی الا جو دم مگر
مطابق د طاقت خپل وس او خپل طاقت او وس مطابق چې کوم ورغی فیس خرون منهم دی پاغي پوری خندا کوي مړه دا معمولی شی دی نه څه جوړیږي سخر الله منهم ټوکی بو کې الله تعالی په دی پورې ولکم عذاب الیم او دې پار دی عذاب درناک استغفر لهم ولا تستغفر لهم لا نبی ته وایي چې الله بخنه نه کوي که بخنه ولا غواړي که نه غواړي بخنه ولا غواړه ولا تستغفر لهم او که بخنه ولا نه غواړي دواړه یو شی دي او د پاره تسویه ده ستا بخنه غوښتل نه غوښتل دواړو ته یو شی دي مؤمن لستا استغفار پیدا ورکی دی منافق کافر ل پیدا نہ ورکی ان تستغفر لهم كتبخنا غواڑی دی پارا 70 مرتن او یا کرتے فلن یغفر الله لهم اسکل الله بخنا نہ کی دی اوتا ابی دی 70 مطلب دانا دے او یا نہ دی زیت بخنا لو غختل بی اوتا الله بخنا کی نا مکی ویلا ہر څوره استغفار ولو کې الله تبخنه نه کوي خو چون کې د عربو عادت دا و چې دا 70 700 7000 دا اکثر د کثرت لپاره استعمالوي هلکه دا شی ډېر دی اکثر من 700 د اوو سو نم ډېر دی اوو چندو نم ډېر دی دلته معنا د کثرت ده 70 مره وجہ دادا دادا سے عادت دے پہ دے کے ٹول افراد دے حساب راجہ میں کی گئی ایک زوج امشتا دود دود تقسیمی کا فرد ہم پہ کشتے ہو پہ کی پاتے کی گئی واللہ گل آیا دی وجہ اللہ بیان آئی ذالک بیانہم دا پہ دے وجہ چی دیو کو پر کڑے دے پالا ورسول یو داغ پہ پیغمبر والله لا يهدي القوم الفاسقين الله هدايت نور کوي دلته هدايت په معنا د مغفرت توفيق د بخنه غوښتنو نور کوي فاسقانو ته یین دي توبه وکي او سبب د مغفرت وشي فرح المخلفون بمقدم خلاف رسول الله زدي نور بدانه ور غزوه تبوک للا نړو پاتې شو او بیا خوشاله م دي خره چې موږ پاتې شو د سينه وي چې رب درانه شو پره المخلفون خوشاله دي المخلفون پاتې کړي شي وي بمقعدهم پکې ناستو خپل خلاف رسول الله رسول الله صلی الله علیه وسلم نام مانے دادا چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاد للاڑو دیو راولے گئے دے جہاد للاڑو پاتی شیوی دی گورا دیو پا دی پاتی کئے دو خپنی دی بلکہ پی خوشحال دی رسول اللہ نشاتا او یا خلاف رسول اللہ دوے مانا مخالفت کولو دیو دے رسول اللہ نا خدای موږ د رسول الله خلاف کوسلان نړو دا نه وای چې موږ ولې خلاف وکړو خلاف یا په معنا د خلف شو بمقعدهم په خپل ناس دا خلاف رسول الله معنا خلف رسول الله نبی جهاد ته تللی دی دوی په مدینه کې ناستې دي او یا خلاف په مخالفت د پیغمبر کولو خدای موږ ستلی نه او پاتې شو دي وکری ہو بدگنی دا ہم مخلفون تعبیریوں کو اشارے ہو کہ دی تحقیر اس پکاوے تھا دا گویا کہ غرض دل سامان دے اس اعتبار و رنشتا کہ خلق او غرضی شات او غرضی توجہ لنا اور گئی دام دق سے پرزا خلق دی پرزودا وکری ہو ان یجاہدو او بد گنی دا خبر چې دی جیادو کې پخپلو مالونو په نفسونو د الله پلار کې وقالو
بلم منا کئی پلم نزی نورو تموئی وائی نورو تلا تنفرو فی الحر تا سم مزی پدے گرمائی کی جہاد لا دون مزل چوک کئی گرمائی کی مزی قل تو آئے جواب کے دا گرمی خو معمولی دے ورے کدے ور سب سکے او تو آئے نارو جہنم اشد حرا ورد جہنم چھ دے اشد حرن سخت دے بگرمائی کی لو کانو یفقون کے چرت دی پیدل ہے پا حقیقت باندے پا حقیقت پیدل ہے دا ورد جہنم دیر سخت گرم دے کاردہ دے جہاد لطلے عبرت میں غستلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر خلاف کی ناستو بانے میں خوشحال شوے نہ وے اور جہاد بہم بد نہ گڑ لے بلکہ میں ضرب توبہ کڑے ہوئے استغفار بے کڑے ہوئے خوب حقیقت خبر نہ دینو فلیضحکوا قلیلا ولیبکوا کثیرا ہم دی تو تخویب دے فلیضحکوا امر دے پمانا دا خبر فلت حقو خندابو کی دی اوپدی دنیا کے لگا گنتے کے تا دنیا جون دے ہو دی کی ہو دی کی مزید واخلی ولی اب کو کثیرن او بجاڑی دیر ولی کبھی بڑیر اجاڑی جزام بی ما کانو یک سبون دا بدل دا بی ما کانو یک سبون پا غص جی دیو کم عمل کئی کم عمل جکی دا غی عمل پا وجہ دے بدل دا فَإِن رَجَعَكَ اللَّهُ إِلَىٰ طَائِفَةٍ مِّنْهُمْ فَاسْتَأْذَنُوكَ لِلْخُرُوجَ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تبوک تتلے ہو اکثر آیاتوں پر تبوک کی نازل چوے ہو نظر کوئی جی مدینے تلاڑے فَإِن رَجَعَكَ اللَّهُ کچر تا اللہ تو واپس کرے رجع زکوئی جی انسان کو یقین اس نے نہیں چیزہ بس آبات سکو ماں اللہ واپس کرے تو مدینے تا الا طائفۃ منہم یوڑلی دیونا طائفہ زکو ویل چ بازی کسان د جہاد نہ پات شیو د عذر د وجنا معذورو زکے طائفہ ویل فاستاذنو کا او اجازه وخترستان للخروج د پار د تلو جہاد تتا سبل زیتا دین رستو تلاڑ مدینے تا او تبل زیت جہاد تے زی او دے کہ دی منافقان تویل جمنگم دس سجو فقلت تو یا لن تخرجوا معي ابدا اس کلہ بتا سنو زی زما اسرا ما سو بالکل زینا ولن تقاتلوا معي عدو او تاسو بجنگ نہ کوئی زما پمرگر توب کی عدو وند دشمن سرا ما سب نور نہ زی بس انکم یقینن تاسو رضیتم بالقعود خوشحال شوی بالقعود پناست اول مره اول ځل اول ځل جهاد نه په پاتې کېدو رضای فقعدوا مع الخالفین تاسو اوزی کینی تاسو مع الخالفین سره د خالفیننا خالفین هغه کسانو ته ویل کیږي چې په کور کې پاتی او مل تم د قزی یا خالفین مخالفین او تو مال خالفین سره د مخالفت کو ان کو نہ خلق وی فلان ان خالف ال بیت چکر د اخی خلاف یا خالف پاسد رغجن تو سره د پساد کرو نا عرب وی خلف اللبنو کله جی پی خراب شینو خلف اللبنو تو مفسدان و سرا درخجن و سرا کیا نہیں پیغام پښتو ٹی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ۔
او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.